Hello and welcome to HowWithAbdul YouTube channel. Dear friends, how can we freeze multiple raw or column in Excel? مونږ څنګه ملټیپل کالم او ملټیپل راز چې کوم ده په ایکسل کې فریز کولی شو. نو مونږ د دې لپاره څه کولی شو؟ مونږ د دې لپاره ویو ټیب کې مونږ فریز پین استعمالولی شو. شارټ کټ په مدد سره هم کولی شو. لکه فار ایگزامپل په دې ډیټا کې مونږ ټاپ را چې کوم ده هغه مونږ فریز کول غواړو. که مونږ وګورو دا زموږ سره اوس فریز نه ده رایټ. که دا مونږ سلایډ ډاون کړو نو تاسو وګورئ زموږ سره غایبیږي. مونږ غواړو چې دا یې زموږ سره راځي. نو څه کوو؟ یو شارټ کټ کی استعمالوم چې هغه مونږ سره ده Alt W F R. نو اوس دې ریزلټ مونږ ګورو. تاسو ما سره اوسئ. نو تاسو وګورئ دا را مونږ سره چې کوم ده ټاپ دا مونږ سره فریز شو رایټ. دارنګې چې دا مونږ د دې نه واپس کوو انفریز کوو نو څه به کوو؟ دې لپاره شارټ کټ کی مونږ سره ده Alt W F F. نو تاسو دا وګورئ اوس دا زما سره انفریز شو رایټ. دارنګې مونږ لیفټ کالم چې کوم کوو نو لیفټ کالم هم په شارټ کټ کی سره کولی شو. مونږ څنګه کولی شو؟ هغه مونږ سره دا ده چې Alt W F C رایټ. مونږ اوس ګورو چې دا مونږ سره شو که نه شو. نو زه رایټ سایډ ته لږ ورځمه په شیټ کې. نو تاسو وګورئ دا زموږ سره نیمز چې څومره هم دي هغه زموږ سره فریز شو. اوس دا انفریز کوو. نو انفریز کولو ته الریډي ما تاسو شارټ کټ کې ویلې چې هغه مونږ سره ده Alt W F F. نو که مونږ اوس وګورو دا زموږ سره انفریز شو رایټ. دارنګې که مونږ وغواړو چې زمونږ د دې تھرډ را د پاسه دا فرست سیکنډ اینډ فرست ون دا دې زموږ سره فریز شي او دارنګې په دا قسم د مونږ سره لیفټ کې دا هم وشي. نو مونږ څه کوو؟ مونږ استعمالو شارټ کټ کی Alt W F F. تاسو اوس ما سره اوسئ او ګورئ. سکرین ما نظر اچوئ کاینډلی. د تاسو وګورئ زما سره سیکنډ او فرست ون را چې کوم ده هغه زموږ سره فری شو. دارنګې که زه رایټ ته راشم نو ما سره به نیمز او اردو والا کم دغه چې دی کالم چې دی هغه زما سره فریز شو رایټ. دا اوس انفریز کوو نو Alt W F F سره انفریز شو او دا مونږه د ټیب ویو نه هم کولی شو چې ټیب کې ویو ته راشو. ویو کې مونږ فریز ته راشو. فریز کې دا زمونږ سره فریز ټاپ را ده. که دا مونږ کلیک کړو نو زمونږ سره ټاپ را فریز شو لکه تاسو وګورئ. ټیک شو جي. دارنګې مونږ د دې نه دا انفریز کولی هم شو را به شو. دا زمونږ سره انفریز شو. دارنګې بیا واپس مونږ دې ته راشو. دا مونږ فریزد فرست کالم هم کولی شو. که مونږ دې باندې نظر واچو دا زمونږ سره فرست کالم فریز شو رایټ. دارنګې مونږ شارټ کټ کی استعمالولی شو او په ټیب کې مونږ ویو استعمالولی شو. که چېرته تاسو زما د چینل نه مستفید کیږئ او صحیح زده کړه ترې کوئ نو کایند hit on the subscribe button for more informative and trickful videos. Thank you so very much.